فائیبر پی ته چې ته وایي په پاکستان شوی د خپل موبایل نه د اکاؤنٹ څرنګه کریټ کوي څرنګه به جوړوي. فائیبر پی ته چې ته وایي فائیبر پی د کریپټو ایکسچینج یو داس پلیټ فارم ده چې سمره پاپولر کوین دی کنه همیش په پی کی آر یعنی پاکستانی روپیز شي ایکسچینج کولای شي او جیس کیش یا ایزی پیسه شي ایزیلی ویډرا کولای شي او خستلای شي یا انټرنیشنل تور باندې همیش ادینه پیسې سند کولای یا وسره ریسیو کولای شي یا دینه علاوه چې میش انلاین ارنینګ وکي ویب سایټ د اپلیکیشن نتجینه هغه ارنینګ فائیبر پی شي ट्रांसफर की फाइबर फेना इजी पैसा जिसके से मिश इजी खस्तलाई शी अकाउंट जुड़ावल दे पर अब मोबाइल में मौजूद ब्राउज़र ओपन कई मुसरा क्रोम दा मुदा क्रोम ओपन कड़ाई दा और दाजी बे सर्च कई तो से फाइबर पे सिंपल वाला नई वेबसाइट fiberpay.net दागा वेबसाइट बे तरुशी दा फाइबर पे की होम पेज और दा वेबसाइट बंदी बे क्लिक कई और दा क्लिक कई दा किनो ऑफिशियल वेबसाइट दो दागा मो ओपन कड़ी दे फाइबर पे वाला لږ لوډینګ وکړو دغه داسې به ترخلو شي دغه ویني د ایمیل یا د کال یې ولوندې به سکرول ډاون شي دا ویني د ګیټ سټارټډ نه دي په دا باندې به تاسو کلیک کړئ لږ لوډینګ نه بعد به تاسو ته روشي ایمیل او پاسورډ داسې به هغه ایمیل انټر کړئ چې به کوم باندې فائیبر پی اکاؤنٹ تاسو اوپن کوئ او پاسورډ به ورکړئ چې کوم نمونه پاسورډ ورکوئ شپږ انچه او 3 انچه پاسورډ ورکوئ میکس ورکوئ کنه الفابet او نمبر سیمبل دا اے بی سی ڈی 1 2 3 او هیش سلیش سٹار داغه داس نمونه پاسورډ ورکوي او دا ورکړه په دا سبمیټ باندې به کلیک کړئ دا چې کلیک کړئ لږ لوډینګ وکړو ان بعد به دا بورډ ته اوپن شي دا په درې سټیپ شي مشته سره جوړوي شي فائیبر پی دلته نوم کنټری کیم ملک شي پاکستان شي سیټي کیم شهر شي او جندر دغه زویر کوم کنه زر دغه انفارمیشن به ورکړئ چې سیمول زر ورکړئ چې ټیم ډیټ نوښت کیږي بیا په دا سبمیټ باندې کلیک کړئ دا چې کلیک کړئ دلته به 15 انچه پین ورکړئ دا هغه پین دا چې کله تاسو د فائیبر پین ټرانزیکشن کوي ازي به تاسو نه غوډي دغه تصویر کوي چې تاسو سره یود وی کنه د پوس پین دا شی به ولی کوي کنفرم پین دا شی به ولی کوي 15 انچه پیدا مشتمل وي 15 انچه نه چې کم نه وي ټیک شو علي انچه نه بلکې الفابet یې تاسو ورکول شو خالي 15 مست 15 ضروري دي چې ورکړئ بیا په دا سبمیټ باندې به کلیک کړئ دا سبمیټ چې څنګه کلیک کې اکاؤنٹ کریټ شول فائیبر پی والا ته ولا تاسو وینئ کنه دا ډیشبورډ ده دلته پی کی آر ټوټل اویلیبل دا ټوټل کریډټ دا ټوټل ټرانسفر دا ټوټل ویډرا دا مولا اکاؤنٹ اس کریټ هول دغه نه به مش پیسې ترانسفر کولای شي خو ابي بیا ته وښانه کنه خالي اکاؤنٹ کریټ کولای طریقه متوشالي ده په دې طریقه سره تاسو اکاؤنٹ جوړولای شئ کا ویډیو معلوماتي ویډیو نه ملګری سره ضرور شي کوي کا په چینل فرست ټایم وای یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ غنټې نشان کلیک کړئ او سره فیسبوک پیج لایک او فالو کړئ بل ویډیو شي بیا ملوي هغه بیا د لا پامان